تون کو پروگرام کې تاسو ټول ته یو سل بیا هر کله کوم او پروگرام په دې برخه کې اوس چې تاسو مونږ ته لایو کال هم کولای شئ مونږ سره خپل چې د رائے اظهار هم کولای شئ مونږ سره پروگرام کې به موجود دی بلکې دی اوس چې د اغه یو ملما هم مونږ سره دی اغه سره به هم تاسو خبرې تر کې ګمران نن چې زموږ درون ملما دی اغه د راجا خان خلیل د ټي وي ډرامو کې هم ډیر زیات کار کړی دی دین لوا فلمونو کې هم چې ډیر زیات کار کړی دی د ژوند په حق لوانی بتا سره خبرې تر شریکو ځکه چې ډیر زیات سي اکټرز وی کوم چې مونږه غواړو چې د اغه د ژوند حواله سره هم چې مونږ ته معلومات شي ای سره خبرې تر شي هر کله کوم تاسو راجا خان خلیل صاحب څنګه تاسو خې جی وعلیکم السلام بالکل زه ټیک ټاک ما او ډیر مننه د مشرق ټي وي ستاسو مننه چې تاسو راغلئ مونږ ته وخت راکو ستاسو مننه چې تاسو بیا یو ځل زه په دې خپل چینل په شیشه باندې د راوستما او د خپل ویور سره د خپل کتونکو سره ملو کوم یو جهان مننه خوشاله وباد اوسه ها جی دا راته وای چې څومره ټایم او شو تاسو دی فیل کې اکثر نه مانم دا سوال کیږي خو زه چې کله دا ویم لګون ته داسي غبرو شم ها جی اگر غبرات د دې په وجره چې کله دا ډیټ او تاریخ یادوم چې کله نه ما انټری کړی دا نو خلکو ته زما د عمر پته لګی وي مختلف چینل سره نجی چینل سره کارو نو کړل جی مختلف چینل سره ریډیو پاکستان سره سٹیج فلم صحیح تھیٹر ډیر زیات کارم کو او لګیاو لا تر سپوري لګیاو صحیح نو ریډیو سره هم تاسو اٹیچ پاتې شوې زیاتره چې موږ کوم ریډیو پریزنټر زی ناغه ول ریډیو کی آی نه پاس چې دا ټي وی ته راځي تاسو سره هم چې دا سي او داس عجیبه غونته خبره دم نم دا ځکه چې زه ما سٹارټ ټي وی ناغسته ده ها جی او بیا دا غنه بعد زه بیا سټیج ته بات کراغله مو دا غنه بعد بیا زه ریډیو پاکستان ته راغله ها جی ها نو ریډیو سره کله نه منسلک کیه تاسو د ریډیو سره تقریبا د 9-10 سال نه تقریبا زما مرګتیا ده او لګیه مد ریډیو سره او کې پرایویټ چینل او سرکاري ټول سره سم ریډیو زنګ پرایویټ سېکټر باندې لګیا دي کارونه کوي ها جی ها او زموږ دا ګورنمنت دلته کې خپل چکم د ریډیو دغه چینل دي سره نو لګیا مو دي سره لګیا صحیح دین علاوه تاسو فلمونو کې هم کار کړی دي بالکل فلم ما کړی دي او یو حساب دی ایکټر د پر دام یو یو د ریلیټډ سیس دی دغه د جون سره دغه د فیلډ سره نو خامخا دا پکارو فلم وکړی دی ز پاگل يم پنو باندې اکثر ما ته مرګري ما پرډیر جات خو نه ماتي ته واکي پاگلې زما د مووی نوم چې کوم وو اگې نوم وو ز پاگل يم او دغه ډایرکټر چې کوم زمونږ ډیر خمر غره جی نو تاسو په کې از هیرو راغلی و او بالکل ما سره پکې زمونږ ډېر نوموړي زمونږ نمونه شاهد خان جانگیر داسې نور زمونږ ډېر خم مطلب اکټران زمونږ سینیئر پکې وو شامل وو ما د هغې سره کار کړی دی ځکه ما سره نه ځکه زما سینیئر دی ما د هغې سره کار صحیح نو دا تاسو شوق وو چې تاسو راغی دی فیلډ ته یاره اتفاق ورته وایا اتفاق یا حادثاتی توګه باندې شوق د سکول د ټایم نه زه چې کله په کلی کې هم زما زه د اچینی سره تعلق ساتم د حیات ابا سره ټچ زما کلی دی اچینی ها جی زما ډیر خو کلی دی ما داغي په سکول کې زمونږ یو میډل سکول پای کې زم سبق په ویلو نو ټیچرانو به چې اکثر سره نمونه د پاره سره فنکشن بو یا په صدا سي فیسټیوال پروګرام نو یک بچی کله غي نمونه لیکل نو زه ډیر اکټیو پاسې دم دا سی زو وو دا را ته پته نو چې مخکې به زما یا زبا یو مطلب یو خاجي ستر سم یو پلیټ فارم بده ما جوړی غو نو چې دا سي انسان حادثاتي توګه باندې راشي اتفاقا راشي نو اغي ته خو اوي کنه زیر زبر نه پتا نو کافی ډیر مشکلات خو مخې ته راغلي کنه تاسو ته ایزی وتا هرڅ
یره نه حقیقت خبر دا چې ماته بالکل نو ماته بالکل دې راغلی یو چینل پتروبانه ز راغلم او داغي په یو ایونت کې ز سرکاري چینل رائټینګ کما ها جی او هغه ډایریکټ بورډ لمو ډایریکټ ما یو ډایریکټ ما لکه پاکستان ټلوی ژن نا سیریل لیډ کریکٹر کړی ها جی جے کتن کو پروگرام کی اوسل بیا ہر کلے او اجاز خان تا ہم ہر کلے دے میرا بڑی زکیا گڈ مارننگ ہیو نائس ڈے ہیو بیوٹیفل ڈے ہیو سویٹ ڈے گڈ نائٹ سالا دی خیر خیر بالکل ٹھیک ٹھاک ویکینڈ نے خطیر شو بالکل بالکل ڈیر برس ڈیر چکم دے کنا مصروف ازیر شو اور ڈیر زیاد مصروف او حد نہ زیاد چکم دے نو بس دا خوبی پکے جون سر تھوڑی سی خبر دی بالکل او دے مصروفیات نہ بغیر زمون جون چکم دے کنا غبن نیمگڑے نیمگڑے دے او بیا چ دا مصروفیات پکے نہیں نو جون چکم دے مزم نہ کئی او بیا کدا منڈے خبر او ہوئے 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 بیٹھو روز پ منڈا مانی تیری او کنا دا کدا دو روز چھٹی تیری شی وی نہ گئی تو وجنے چکر تو کارو چھڑے پ منڈا منڈا کئی چار دھا ٹائم کولن سبا وخم اڈیر زر تیری گئی جاز سکے ګوره مطلب سهار شي مقام شي اړو پوي کنه چې مطلب ټایم څنګه تیر شو ته کینو کوم په دې کور کې یو کال پورم شو او دا لیس پرسنټ رنت مره باندې زیات کو کنه او زه ټینشن مړم دا کال ورته مزه ته تیریږي کنه خو بهر دا خوشته پکې زکیا بالکل نو څنګه چې ماته ستوري خبر وکړي لایف ژوند چې کوم دا شنو سره تړلې وي خامخه او تار چړاو چې کوم دې کنه خوشحالي غم نور ورځي ګرمي یخني بالکل دا مره باندې راځي اړو چپی به خیر مو هي او بار د ټولو چپونا زمونږ یو ډیر خوږ ملمه هم چې کم دی وتلې دي او زه ډیر خوشاله شوم چې کله مې راجا سی بوګه تو کنه پس مې بخله باندې خاندار اله بل راجا سی بیو خصوصیت تاسو دوی مزه کې کچا تاسو دې محفل ګروپ ګپو ګوري کنه جی کشپیت کسان نه سپیږی او بیا کسان نه بور بنوشي ها راجا سی په چې کم نه مطلب خو ګپ شپ انسان او ډیر ډیر ماشاءالله دا اف د سکرین زدا خبرو کوم اون د سکرین زکه چې د سره مونږه چې کوم دی خو ستاراتلو نه پیلا ور سره ما خبره تر شوې بالکل بالکل ما ته پته ده دا صرف تاته حاصل شو چې تاسو سٹارټ کیږي کوم نه راځي سره خبره تر وکړي بارګي نام واکې مونږ ته نه پریږي چې قسمت دی نه خو راځي سه اوس بز خپل طرف دا سه یوزل بیا هر کله وکما ډیر مې را باندې الله خوشاله ساته مصرفیات هوا سره خبرې وکړو اول نه سو خبرې خو بز کې کړې وي اول بز خبرو کوم ستا خبره بز کټ کوم تاسو ما سره زیاتې وکړو یا الله خیر دا ولي زدی داسویم چت کیم لگی سویم فلور دی پنزم چت دی پنزم چت دچ سړی رو رسینو کم اس کم یو پینلس منټ هور کی جه سا صحیح سړی نو داری کی تاسو پروگرام کی کیرو نیمه ګنده کی خدا ما سان نه راتلا اوس خرا لګا خپل د دمو کو بیا دې خبرې ستار کی اوس خو سارا راز ټیک ټاک کې بچیا او اوس خدا سردا کاون اوکے اوکے بنا نه لیش سر مصرفیات اوله سره خبرې وکړو جی استاد سو کلیپ وختي موږ کتلو په پیک باندې دا غټ ټایم درجه سه بھوم چې کم دی کنه مطلب چکه ډرامه کې راځه سه نو بیا بغا ډرامه چې هغه هم نیمګړې پاتې و صحیح اوس کوم ګورو پی ټی وی هم چې کم دی خو خړه تاله وته لګې چلے دا کته وته لګې درې مدن هغه خېلی تاله وته لګې درې دا ډرامه مونږ ته په نظر نه راځي کنه په خوا به شي مونږ کتلې یرا دا تاسو د یو سوال دی ما نو کو چې دې جواب دا ډیر په لنډو الفاظو کې نه شم در کولې خو دومره بدرته ویم اکټر تبا دی اکټر تبا دی صحیح زکه چې سرونټ چې سمرم سرونټ دی ملازمین دی هغه ته خپل سیلریز ملایويږي ککار چلیږي او کنه چلیږي تنخوا ولا ملایويږي جی ککار چلیږي او کنه چلیږي هغه ته خپل سیلریز ملایويږي اوس ته ماته اکټر به سکے صحیح خبر ده هغه نو کوي نه زمونږ د اکټر حلم جاتا ته معلوم دی هغه طرف ترنه تا چې کوم سوال کړی زداګه جواب درکوم نن مې ډیټیل خبرې کو راجا سیم او نن مې خبرې ډیټیل خبرې کو خدای کار دې کې بالکل او اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک تی مونږ سره زه د اجازه پوک مرګره ما رشید صاحب ها جی زه کا کور څنګه اجازه به څنګه ملما څنګه ده بالکل ټیک ټاک کی ملما سره مهرباني مهرباني خوشاله اوس زه کا کور جی اجازه ما یو ګیله او ته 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 وګر غواله څه ګیله لره اجازه ما د دکان تر زما اها اجازه پته ما اجازه دکان ته ناراضي او دا ولې اجازه بس دا راجا سه پته مو ما اوس به خیر یو زیدر زوخه امن ما څنګه ملما بالکل خیمه ته خی جاسیب سیات مخده روغ جوړی څنګه بجات ته خی لاسی بخپل خی ته ډیر مننه ډیر مننه خوشاله جان دې ټول دې زمو سلام نه استاد ګرام ګور جاس به دې بمینا محبت ما حاجی خا خان ډیر مرا بنی ډیر او بس اجازه کوم ته ګران د ګران نن ته ګران اجازه به زنده باد زنده باد رشید سیب الله دې خوشاله ساته قربان ډیر مرا بنی وعلیکم السلام ډیر مننه تاسو چا سره چې وعده کینو بیا غواده پوره کو کنه جاس
دا کار ته غلط ته ماده هوتی ته توڑنے کی لیے نا او مائی گاڈ راجا سے خبر پہ کنٹینیو جی او لگتا سو چی سرونٹ تو خپل ترخه ملاو شي خو ایکٹر بس کوي کنه بل ایکٹر حالات کم دي خیر دا خبر موقع د خبرې په دغه باندې ټول زنه شم کولې کې دې چې سم دا مرګ دا لایف پروګرام دا پروګرام څو چلیږي دینه چې به د خبرې به وځي ز سرو نه ټارګټ کوم نه سر کمپیرزن هایر یو یومن بچی سرو خو ګورنمنت هایر کړي دي او خپل سیلری اخلي خو لګي او خپل کور رزق بچ ګورنمنت ولې دا سوچ نه کوي ګورنمنت دا خو یو غټه اداره ده کنه او بالکل چې په دې فیلډ سره ریلیټډ کها هر یو چینل لې یوازې دغه نه یادو نورې چینل مې یادو او بالکل چا د خپل اکټر ته پوښتنه کې دا دامي وساسه ده کنه بالکل جی بالکل ته دا اساسه ولې ورکه دا اساسه ولې ته محتاج کې دا اساسه ولې ته په پردي درشل باندې کې نه جی د دې اساسه شاتم د بچی دي د کور دي د سل مسلې دي بالکل جی ولې صحیح خبر دا ډیر دا د دې سوال جواب ډیر ګران دی بالکل بالکل دا سوال جواب انسر یو ګران دی راجا سیبو خو بل د دې لپاره صلاح عمل جوړول دا هم ډیر ګران خبره ده ډیر ټایم شو چې په دې باندې مطلب خبره تیرې ډیر کیږي خو پای باندې اوس پرې سو هم چې دا عمل درآمد نه کیږي مونږ سره یو بل کالر دی اسلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې یا څه کې بي بي جوړ ټیک ټاک بالکل ټیک ټاک ډیر مودې پد ملاقات شو او کنه دا ولې کافي ټایم تاسو نه وي نو والله چې بنا ویتل مشکلات دې ډیر غټه ها ها زخه خو یې کنه شکر الحمد ایجال به څنګه دا خیرت بالکل بالکل آیا سه بس را یو دې ګړو ها شکر دې خو یې خوشاله ذات زکه بی بی ته دې سلام دې وعلیکم السلام زموږ د ارور په امرا غره نه دا کار دې سم نه ملاقات دې ته زموږ دې سلامونه دي وعلیکم السلام ستا خنداري رخ کوي دا ډیره خیره خوشاله ساته ډیره مهرباني هاو کنه دې ښه ډیره مهرباني دې مهرباني جذبې ټیک ټاک زکه بی سلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مننه تاسو یا سیب ډیر زیات خوږ زموږ دا کالر دې یا سیب همیشه موږ ډیر زیات اکټیو کی موږ راوي خې ډیره خلی خو خنداري رمضان راو ان کې ور پسې کنه خارا جیسے مجھے خبر ہے کہ نا لیکن تاسو گورنمنٹ ډیر خپل اشاره ورکړه چې په کار دی گورنمنٹ ندی چې کنه پختنو کی زه ته پوښو کی چې بیا هغه ایکټر چې کوم دی په کم حال کې دی کنه اوس کوم وګړو دا فنکارانو خپل هم اتحاد دی بیا یو کال دی موږ سره ډیر ټایم ویټ کی په دې باندې السلام علیکم وعلیکم السلام جی عبد الرشید صاحب هر کله کې تاسو څنګه لې ټیک ټاک سره بالکل ټیک ټاک شکر دې زبات طرف نه پروڈیوسر سے پتا تھا سو ٹولو تھا میل مت اجاز خان اور تاسو جان تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم السلام سنگال اجاز خان ٹھیک تھا شکر دی عبد الرشید صاحب ډیره مزه پس یاره خبر ادا تاسو پروگرام چې له کون دی دا ویور زن لری کزان ویور څه چلو شو دا تاسو دا څه کارو کې یو سپیشل دی ویور سی چې پکې سوکنی دی دا پاپک یو ورځ زید لپاره مقرر کړی کنه دا دا پروگرام له کون دی لکای ته موکل کم ملاوي جوس ها جی ها صحیح صحیح یو ورځ صرف دی ته وبا صحیح کنه نور مطلب دی سبا بی بی جان پکې راځي او تکر راځي دا ورځ به ایجوکیشن او دغه ته موسیقي ته ور کړی شي یو با مفتی صاحب ته ور کړی دا ورځ به چوکي شي ها ها بالکل او دا پیر راځي دا کنه دا صرف دی ته دغه کې نو بیا ولا پروگرام خو نخ نخ راضی غریبان یره جیره دای چې هغه لای موسیقي کنه جی لای موسیقي نو دی هغه سره پیزه باجی هغه دوکړی په غریبانو نو راکړي پیزه چتا نو هغه چې دی بیا دی زل زیرو بیا سیده ډاکټرانو لذي مو مله څه مزه تاسو کوم درشي سیو او کله جی دی ډاکټرانو سره پتري کمیشن دې کسي چللې ډیر خپل خبره مو کوي چې بالکل تاسو ټکو ویل جی بالکل او نور خلیل صاحب خی بس شکر من سی جی مہربانی مہربانی خلیل صاحب مدی کلپس ماو کا تجی دی کی دای خو دا کری دی رخا خو دی یو زخه دا غپ کی خکاری اوس فو طلخ کا دی سنگ چلا پریشان اصل کی دویرا ل دمرا غ پ مخ بانی تاس ته پتن غ غیب شو جی ها وړو مڼی پی مګلی نو بغیر دې زمون کار بغیر وړو کیږي
یاره چې دغه پر وړو ساتلې دي کنه چې دکړي واره دا شایل پر ور کې وي تاسو کو باندې تاسو له وې تاسو له په بخور و باندې خیر دا هو دا وړو خوند ضرورت مطابق زګه چې دې باندې لایټ ریفلیکشن کوي داګه په وجه باندې موږ لګو کنه نه نه دې وجه بل نه جی ها دایجاس خان نه جی او جی د دې د مانا مخ کې ورشید جی دغه کړو کنه ټلیفون نه غاصل کې روټو دکان نه دا وړه دا غره جی دی وروړي ها او تاسو په توره کې د ورشید زما او کنه جی د پراټه بس دی نه وروړي او سار کېلته دی او د درې پیړ وړم وروړي دا غره شید دغه نه دکان نه دکان نه دا روټو یا د ورشید زما غا سیکرټ تاسو چې کوم دی کنه بیان کو او ته چې دا پراټه وروړي سار خورې کړه دا پراټه دا غ زینا باکر خاني وروړي ما لیدلې دور مرا باندې در رشید صاحب دور تاسو خې جی بس زنده باد زنده باد الله خوشاله او برکت دې باد اوسې جی ډیر مرا باندې ډیر مرا باندې دې نه مننه نه تاسو عبد الله رشید صاحب نو ټایم کو ځم په خیال غته ورجو دې زکیا اها بیا یو دمې طرف ته جو بیا او نو زه هم چلا بریک طرف ته واپس راځو بیا مزید خبره ترې کیږي جی کتن کو پروگرام کی اوصل بیا ہر کرے تا سٹول ہوتا بالکل جی او ہگے خبر تر اور ڈسکشن روان دی زموں گا راجہ صاحب سرا او دا پکار دی زکا یقین کی تا سوچ انگلش کے ہوئی کہ نا انف از انف بالکل بس تے کافی شو ڈیرا شو مارا جس تے وقت یو بریک یو مشورہ ورنا راجہ صاحب چکم نٹی شو اخپل چکم دی خبر اوکڑا جی اتر کم پورے با مونگا چکم دی کنا دا حصول رزق تا پارا یاد اخ ژوند پر چې کوم دی کنه بهر تبنګ سوچ کو چې را بهر دی موږ لاړ شو زمونږ ژوند به کوم دی خوش ولي نا زمونږ خاور دې موږ زرخیز ده بالکل یا مطلب زرخیز نه زمو مطلب دادي چې هر رنګي ترن تاسو ته ملاويږي یا مثال کې تور باندې کدا نور خبرو دغه خبرې وکومږه نو بیا هم ټالنت شته خو دغه قدر نشته قدر نشته بالکل نو سو بولم نه طرف دې ته چې توجه نشته بالکل جی راځه چې موږ بریک نه وکړو فنکار اتحاد خبره کوله چې فنکار اتحاد هم لګیا دی خپل ډېر زیات کوششونه کوي زه په سوشل میډیا باندې هم فالو کوم او بیا زموږ طرف نه هم چې سر سپورټ وي موږ یو په پروګرامونو کې هم وایو یا که چېرته په اخبار کې ورکوټه غونته کې د غرالو فنکار اتحاد استاد په خیال باندې هغه چې کوم خپل مهنت یا کوشش روان دي هیته په کوم نظر ګوري ګوره هر یو سیز کامیابی دغه په سپورټر باندې صحیح چې څومره خلک سپورټ کوي یو تنظیم دے داغ تنظیم داغی تنظیم دے سوری دلان دے سمرا کسان ولاړ دی ریلیٹڈ داغ کما محکمہ یا کم ڈپارٹمنٹ سر چیلی کزے ایک تو یاد نمایا دل دا کی مسئلہ دادا صحیح ز ددی شیشے پترو بانے زما ڈیر عمر گرو تبا ز بخن غواړم بخن ڈیر غواړم قوم کے اتفاق نشتا زک زم دا ورز دا کم کے چرت اتفاق راغ لو داسې ډیر سیزونه هیڅ کلم تاسو په برید در شلمانې کې نه هیڅ کلم تاسو دا سوال نه کوي تاسو ډیر حقونه تاسو ګوره زمو خپل منیسټر دی زمو خپل ډپارټمنټ دی صحیح مونږ ته ولې د وظیفو په نوم باندې دا پیسې اعزازیه نه ده راجا صاحب کله بره بیا اعزازیه خو دیر له لګه خو هغه زما په خیال چې هغه وظیفه الته کې وظیفه لیکل ده بیا به وظیفه لیکل ده صحیح جی نو لکه مونږ زه دا به مچ ولی زمو اکټر به مطلب دا رنګ مونږ په وظیفو باندې ژوند تیر صحیح خبره ده صحیح لکه چې ته مونږ باندې دا چاپ او لګي دو دا چاپ مونږ باندې لګي نو آی زوم به کیږي مونږ خو د ګورنمنت نه د څومره سیلری سی خلک اخلي د ګورنمنت نو دا وظیفه دي دا زبرتاس بالکل جوړ راخولې خبره شو بل خبر ده ویورز تاسو خبرو کوم کدا اکټران یا مثال ته سبا فنکاران چې کوم دي هغه دا ګلی شکوي کوي دا بالکل پزې دي ولې ک تاسو دا غرنګي راجا سے پرهانتي نور چې کوم دي دا غرنګي اکټرانو ګوري چې کوم موړي دي زګیا نو هغه چې کوم دي کنه ټول عمرې وقف کړی وی د فن لپاره بالکل بیا خو د سره چې کوم دی کنه حکومت سره ډیر زیاده سي اکټرز د تاسو ګوري اخیری عمر کې بیا مطلب دا غي څه حال شي مطلب دې پوره راشي چې مطلب هغه ګورنمنت نه بیا اخر مجبور شي چې دا غي فاميلي والا ګورنمنت ته چې دا هغه سترګونی سي چې اوس چې زموږه هیلپ وکړي مطلب دې حد پوره هغه راشي صحیح راجا سي پی ټي وی خو ځه اوس فلال بند شو کنه مثال ته باندې د دنیا پیسې هم چې کوم دی غیر ټولي خلکو نه
د بیلونو په شکل کې بیا چې کوم دی کنه اته دا کوم بیلونو خبره ته کې لګا د بجلی په بل کې سره ازي او 35 روپے راځي کنه خا 35 خا ما ته خدای غیر سره علم نو په بل کې دا 35 روپے موږ د ټي وي ورک دا موږ ټي وي ورک اوس دې سوچ کې دا موږ 100 روپے کو خا او ځکه چې موږ ډېر مېری پروګرامونه را کوي نو کوم نه نو تقریبا 15 کال خو زمو مو شو شپک کال چې د پی ټي وي نه ماته ایس افر ایس ډراما ایس نه دی راغلی همدا سه ناشته ما صحیح زه پای کې د ډایریکټر یا د دغه قصور نشتا دا قصور قصور باندې خبر کو سر د دې په دغه باندې ډپت موږ سره وخت شوی دی یو کوټه شانې د می طرف ته زو بیا واپس راځو ویلکم بیک یو ځل بیا تاسو ته پروگرام کې کلی ویو راجا صاحب ډیره بخنه سره کر کر پکې دا شان دي غرا شي زمونږ ډیره ځات انټرېسټینګ ډیسکشن چې کوم وغلو غونته کې را لند کړلو خو زه مونږه په سمندر کې کوزو بندونو کوشش کوم لکه ټایم مونږ سره چونګي کم پاتې دي نو لکه دار ته وای راجا صاحب چې تاسو په خپل مو چې را مونږ اتفاق نشته لکه بدا خبرو کې باب لګرا شو تاسو دوباره نور فلټر ته برا شو دا خبره بلګه غونته کرا غونډه کو چې اتفاق نشته اخو زمونږ او کتلو چې دا اعزازي په ټایم کې هم چې کم دی لکه ګورنمنت چې کم دی اعزازي شروع کی شپږو میاشتې بندې کی بیا شروع کی بیا بندې کی لکه یو آنک مچولی شروع کړی دا بل په دې کې یو ډېر زیات چې کم هغه نیگیټیو خبر دغه دا چې اکټران ډېر زیات دي فنکاران ډېر زیات دي بل هر یو فنکار لپاره دا یو شرط خودلی شوی چې تاسو به د پی ټی وی نه NOC راوړي یا تاسو سره پی ټی وی کې کار کړی نو هلته نه یو لیټر راوړي نو هغه اوس پی ټی وی ته نه تللی دا خو مو کار خراب شو بیا دې ته په کوم نظر ګوري ډیر خسته خبره ده ګاډیر خپل سوال لیو کو زمونږ ډیر داسې خويند اکټرانی مشران اکټران رونا مزول اکټران اګی ته دا ایشو وا دا مسله اګی ته بالکل مخامخ شی وا چې اول ز د پی ټی وی سره کار کوم نو ما ته اوسه مسله نه وا او یو اکټر تا به هغه پی ټی وی کې کار نه کوي هغه تبې نشي نه ملایږي هغه تبې مطلب بیا نه ملایږي نو زه خوم دک جاړم زه خوم دک خبره کوم چې مونږ ولې یو والی په خپل کې نه راولو صحیح دا ټولي خبرې ګوره زه تاسو ته خبره کوم دا ټولي د یو والی خبرې دي صحیح مې مسله چرته دا راجا صاحب هغه کې نه وای چې دا ډپت نو رسیدلی نو د بیماری پته نه لګي ډپت څه شي دي مطلب هغه مین ایشو کوم ځای کې دا راته وای ګوره زه دا یو خبره کوم ایشو ایشوز ډیر زیات ایشوز دي دا یار یو سیس زمونږ اکټر ته په کې پی کې په دې خورا باندې جون ډیر زیات ګران دي بالکل سوالګر ته جوړ شو هیڅ شک نشته تبا شو زنمونه نشم نه زنمونه نشم هغه یو یو دوه اکټران بداسي چې هغه بلګ مالی مضبوط وي او زمونږ تقریبا زیات الکتران جګم دي اغا اغا اقتصادي کمزوري دي بالکل هغه ته سپورټ ضرورت ته او ګرا سپورت زمون اداره دا زمون یو خپل منیسټر دی موږ ګورنمنت یو فند هایر کړی دی بالکل ولی هغه فند باندې داسې پروګرامونه نه کیږي ګوره هغه فند هایر شوی دی موږ له دې نشترال کولو کې موږ د بیخي کولو کې چې ماږي کې موږ پروګرامونه کوو پای کې موږ سټیج ډرامه کوو پای کې موږ تھیټر کې پای کې موږ نور داسې پروګرامونه کوو زمون ټول اکټران په پای کې بیزی نو تا خبره خو موږ بار بار کې خو اوري به څوک هغه غوګونه کوم دي چې هغه غوګونه دا خبره ووري او هغه بیا په دې باندې عملی کاری او عملی جامه کې تواج بالکل دا یو نشترال اخري پلیټ فارم پاتې و بل سشتره زمون د پاره بس نشته اغه نه هم چې کوم دغه موږ ګورو نو سیاسي او دغه تیر شوې د میدان تیر شوې دي کله پکې پولیټیکل دغه کې یو ګورا ګورا سوري ز مازر سره دا ستا خبره کټ کوم زما دا خبره به په ډیر خلکو باندې بدلږي ګورا کله چې اداره د یو سو کسانو په لاس کې شي کنه او یو سو مخصوص کسانو پاره باندې کمانډ وي داغي چابيانې دغه په لاس کې شي کنه بیا کار خراب نه بیا کار به کی خراب شو نو بیا د ډیر ورونو د ډیر اکټرانو د ډیر او دغه ډیپارټمنټ د خلکو حق دوانی رڼاګانی وغه دغه کار شي صحیح ولی مونږ داسې کو ولی مونږ د یو څو کسانو پورې دومره غټه د ګورم انداره خو سر د پاس سر دی چې کله زما مشر چې کله کم زما اداره د زما تپوس نه کوي نو مونږ بچا سکی نو بالکل بالکل راجا صاحب بیا خو سی خبره ده بل خبر دا راجا صاحب یو سجیشن ټایپ تاسو سوال یې کا هر سوي یوټیوب نن سبا خلک چې کوم دی پاکي باندې ځات کمای کوي لکه دا سي پلیټ فارم نو شو تاسو وګورئ سوشل میډیا دی اور دی ټي وي ته بنا سم خو موبایل کې بغوتي هم وي
صحیح ده بلکه زمونږ هغه حضرات یا مثال تو زنانه چې کوم دي کار روزگار نه فارغ شي اینه بعد چې کوم دی کنه کچرته په یوټیوب باندې پویږي خو ویل اند ګډ کني ما شمر دي ماته ډرامه پکې راوړم چې زغ ډرامه کوم نو که تاسو دا فنکار اتحاد چې کوم دی هغه خپل یو انیشیټیو دا والی او ډرامې د پنځو اپیسوډو شپږو اپیسوډو یا لسو اپیسوډو هغه جوړی په یوټیوب باندې اپلوډ کړي ډیر خسته خبر دی وکا دا د یو اکټر د پاره ډیر خپل پلیټ فارم دی ډیر زویم د ارننګ یو ډیر ښه ذریعہ ده د پیسو لکه تا ته د چا لاس ته ضرورت نه چا نه کتا کې ټیلنٹ وی او د زم ډیر اکټر لګي ډیر زیات خوشاله چې هغه د یوټیوب نه دغه نه لګي ګټه اخلي خو کوم د یو والی کوشش کو نو مونږ ګوره دلته کې بداشي د یو والی دغه وتیا کو دا یو سیس مونږ ډیر زیات ګران دي او یا زبه دا خبره بیا یو ځل کوم کله چې مونږ د کی پی اکټران صحیح سمرم هنرمندانان دي کپای کې د اکټر دی کپای کې سنگر دی د میوزیک سره هغه تعلق ته کاغه نور د هنر سره تعلق ته مسافر دی مونږ چې کله په یو پلیټ فارم باندې کله مونږ یو ځی شوی نه یو زمونږ حقونه به والی کیږي چې څنګه مخکې وای او چې به مخکې کیږي بیا به صحیح ده ډیر خولې چې کوم دی کنه لنډه خبره راځه سه بوکړه اتفاق او اتحاد خبر ده سوپر ځدانی وی راغله زمونږه فنکار اتحاد یا فنکاران چې کوم زمونږونه دي هغه خويندي دي نو هغه به دا غرنګ چې کوم دی کنه ایشو سره مخ مخ کیږي راځه سه نورم که پزړه ما زړه سه خبره پاتې ده که څه دا پروګرام اوس موږ لیټر نو هغه طرف تراوړو موږ طرف ته خبرې ډېرې دي زه خبرې ډېرې دي خو په دغه لنګ تنګ وخت کې خبرې نشي کېده خو زه به دا یو خبره ما د پر ډېر زیات ضروری ده چې کله موږ یو والی نه پیدا کړو موږ یو شی ونیو او دا چې تتر بتر یو هم د کسې به موږ سره کیږي بس بالکل جی بالکل دا غرنګ به وي یو ټایم کې خو ډېر زیات بدحالو راجا صاحب نو مینا لمه تقریبا 15 کال چې کم دی کنه لکه نشتر حالم بندو بیا دا غرنګ اکټیویټیز هم چې کم دی لیمیټډ شو تاسو ته پته کې دی تاسو یا دومه خو زه بهرال هغه نه پچ کم دی مونږه ایکسپیکټیشن داو چې حالات به ټیک شي هغه نورم خراب شو او خرابېږي سره دا یو سلو غونډه کې هغه پویزن نه وي چې هغه سړی آرام سره خدمت به کو زمونږ فرکانانو سره چې کم دی کنه هغه یو سټریټیجی باندې چې کم دی کنه کار روان دی او خاص کرته کې پی چې کم بل به یو زړه ډیر مدرسه را دی خبره کوم بل زمونږ دا اداري چې کې مې دی هغه پی ټی وی دار را کاغه آرټ کونسل زمونږ من دا کلچر سره تعلق ولې زمونږ اکټران زمونږ د اکټرانو زمونږ د هنرمندانو چې کم بچی ایجوکیټډ دی هغه د یو سیټ قابل لی ولې تاسو پاګې نه هایر کوي زمونږ بچی بس کوي بالکل دا اداره خو زمونږ د پاره جوړه ده په کار کې دي زمونږ بچی سپورټ کوي زمونږ بچو له د جاب زور کې ګورنمنت جاب ورس کې چې هغه کې ابيليټي شتال ته د لو سورس دی کې شتا هغه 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 زه شتا کې هنر یې کې شتا ولې غي لزی نه ورګړي کې پولیس اداره پولیس د پاره ده کبه خو نه خواسه سپه کې خبر درشه موشومي پکی کې نه کنه دا رنګ دا هسپټل ادارې چې کوم ډاکټرانو د پاره ده آرٹ اینڈ کلچر یا چې کوم دا نشتر حال کوم خبر ده دا آرټیست ته پاره ده لکه دلته کې موروثیت ته پاره دی راکې یو موروثیت ته زپلار ز جاب مانه به زما ز چې کله پینشن والم زما بچی پر راځي هغه چې هغه دغه بچی پر والی یعنی مونږ بس کوزنګ یک ترن بس کی ها بالکل دا خبر ده ولیدای داری زنګ د پاره کوله پوینټ ډیر کوله پوینټ ګوره دا ډیری خبرې دي مونږ چې بیا به ما چې تر سو پورنګ یو دي شي ویني دک به دروازه بزنګ نصیب بس یو مارچ کول پکار دي راجا صاحب د پیخور کما مار شو کو ثواب په ما باندې ګوتو چتی چې د ودی کې مقصد او یری ګم بیا رست نه نه جی ټول چې سمره زمغه افنګران رونی دی هغه ټول راځي ان شاء الله تاسو یو قدم بو چتوم دا قدم ممزو چتوم او دا کرنګ یو والی او یو زی بو زین شاء الله موږ سره یو راځه سی ان شاء الله که خیر په هر پلیټ فارم باندې راځه سی موږ بل غرا شو ډرامو طرف ته کوم ډرامو باندې ته انجوای کړی د ډرامو کوم شاله تاسو ټول ډیر خولي دي ټول انجوای کړی دي بل هغه تاسو چې کوم آوټ سټانډینګ رول چې کوم دی کنه دا خپل ځانګړی مقام دی کومغه دا غرنګ د نورو مشرانو الکترونو خبرو کو دا هر چا خپل خپل یو زیاده اغینه انکار کول یا اغینه چې کوم دی دا غی تعریف نه کول دا زیاتې دي کومغه یو نه کولو دنیا پیژنې ستاسو خپل یو بل مقام دی کم رول هم دې ته انجوای کړی دی کم ډرامه هم دې ته انجوای کړی دی کم رول تاسو جوړو چې به دا رول زه وکم ډیر ها ډرامي خو ما مختلف چینلونو نه کړی دي بالکل جی ډیر کار مې کړی دی او ټول خو ډایریکټرانو سره ډیر نوموړي ډایریکټرانو سره مې کار کړی دی الله دې ټول خوشاله لري الله دې ول جنور کی په ما ډیر زیات ګراندي خو زکه ذاتی توګه باندې خبر کوم تاسو واغي وخت یو شارټ اوم چلو ما جی دې نشتر حال کې پر سټیج باندې د خوشحال خان بابا یو ډرامه وا چې ګورنمنت بل کلچرل ډیپارټمنټ هایر کړی وا او ډیر خو پروډوسرانو چې کې مسعود شاه صاحب افیمیت صاحب
اشفاق تروسی ابداغي ډایریکټرانو او یک ډیر زمونږ د کی پی ډیر ډایریکټرانو پای کې ما د خوشحال بابا د زوی د یو کریکټر کړو صحیح داغي سکریپ نور بشه نیو سیب لیکلو صحیح ډیر ټف پختو وا داغي هغه الفاظ هغه اکسنت زما په خوله باندې بالکل نراتلل صحیح او زما د پاره او هغه پسټیج باندې وا چاغي باندې درې ورځ هغه ډراما تھیټر شوی او درې ورځ هغه تا مطلب مختلف شوبو ول خلک راغلیو صحیح چې منسٹران اخر نه کې بیا فن کنټریز ول سم جرنالستان اغیم راغلیو صحیح یو ډیر ټف صحیح یو بې انتها ټف کریکٹر او پسټیج باندې نو هغه زما د پاره یو چیلنج هم او مزمم تی اغستې دا صحیح اگې تاسو کلیپ مو چلولو او مال ډیر مزه را کړو از ما د جون یو ډیر یری دمم چې الله دا به څنګه کوم به دومره دغه سټیج باندې به دا زمو دا کوم خو الله تعالی او به زما زمغه د چکم ډایریکټرانو داغي او ډایریکټر سي د ټولو په سپورټ باندې ا کریکٹر او بیا پاګي باندې ما عمل ته حال کې ایوارډ هم واغست زبردست ډیر خولي راځه سب کوم رول ته پاره تاسو سپورې کوم نه په انتظار ناشتي چې دغه رنګ غوړ مته ملاو شي دا به ډېر خوري طریقې سره وکړم یا داسې برونو تاسو کړی وي خو خامخا سټپس دي سړیانې دي یو قدم نه بل قدم بل نه قدم بل قدم راجا صاحب کوم دا شانتي یو ارمان په سړک کې پاتې دا کریکٹر د پاره دا کریکٹر ماته ملو شي یره دومره نه زما ډېر خوښ شو دا خوښ زما زبانو مخلمه اکی خان صاحب زمون یو ډایریکټر دی چرچې کې الله دې ژوندې لري هغه زما د ارمان پوره کړو زما دی یو نیگیټیو دی یو بد سړی چا په مشرق هغه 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 چې هغه ډېر ظلم کې زیاتې کوي د دې سړي کریکٹر مې ډېر وخت چې دا زو کوم ما یو کو ان شاء الله مخکې مې ورته خیال چې زه نیگیټیو یو ویلن کریکٹر وکم چې هغه نیگیټیو رول مو کو په مشرق خلکو مینه یاره ما ډایرکټ الکه چې کومېډي او سیریس دواړه کوم غوزه چا په ما د کومېډي لګېدلې خو اکی خان سي ما سره دومره خواري کړې واغه کړې چې کله ما کتو اگر ډراما سپګمې په نوم باندې نه په یوټیوب باندې پرته دا نو زه خپل هغه ته حیرانو مچې ما دا ما څنګه کړې یو بد سړی دی چې هغه ظلم کې زیاتې کوي کنه ځکه چې زویم د یو په ماشره کې دا بد سړی نه دی دا لګ هایلایټ کړی دا بد سړی ته وګورې دا نیام ته وګورې مکه وې دا بد توبه ډیر خولې خلک تاسو دا بد کردار خو خولم دی دا پاره کریکٹر چې ماشره ته زيو سبق ورکم دی دا پاره راجا صاحب دا نه دې ریږي کنه او جی خبر ډیر خوږی بس خون خو کوي خو دا سی یو مشهور ډایلاګ بس تاسو د کومې ډرامې یره زه خو ډایلاګ خو لا اکثر ماته چې خلک یو ډایلاګ وایي ها یو ډراما و دې پی ټی وی ډراما و او پای کې ماته یو ټیم کې زه پکې ورکم ورکوټوالی باندې د مور پلان ورک شوی ما او رور می ورک شوی خو په یو لوی شونو بیا په داسې 20 25 سال کې مې مور یو ځای کې مخامخ کیګو او رور مانه تاسو یې غته پته نه چې تاسو کې ها هغه مانه تاسو کې خډیر داسې لک سیډ غونده دی لک غمګین غونده دی خو بهرحال هغه مانه تاسو کې ابید ګبریانی چې آیا تاسو کې او په دې ځای کې پروتې په دې خانانو سره په دې بنگله کې پروتې پر یو کمره کې نوستا څوک نشته نه ماته وستا څوک نشته نو زه ورته ویم نه زما په دې دنیا کې هیڅ څوک نشته نه مې مور شته نه مې پلار شته نه مې ورور شته نه مې خور څه لا وړ کوم چې زما مور او پلار زما مور او پلار زما پور کوټوالی مرشول او زه چې هغه د خپل مور او پلار نه جدا شوم نو تر اوسه مې په دې دنیا کې هیڅ څوک خپل پیدا نه کو ټول پرتی دي ټول پرتی دي بس یې واه نه نه هغه یو دم خپل اکسپریشن چینج کول او واپس څنګه خپل اکسپریشن راوړل ګران کار دی راجا صاحب اون انځه په فریدی صاحب ډراما وا زم جی ام صاحب دنه سبا دی پی ټی وی الله دی ول جونور کی په ما ټول ډایریکټر ان ګران تاسو اواز ما شال ډر خپل دی خو ځکه کال نه پوس بتا تاسو نه زو سندره مور ما اولی نه وجه بده السلام علیکم وعلیکم السلام اجاز خان فدا خان صاحب دی ګریډ سالات دی خیر خیریت دی ډیر مهرباني تاسو دې ملمت راجا خلیل ته دې سلامونه وعلیکم السلام خوشاله اوس ډیر مننه جی الله دې خوشاله لره یو جان مننه څنګه تاسو خیر سیوا شکر دې بالکل بالکل جی فدا سي تاسو خیر سي مزاج خري شکر دې خیر دې بس زه خو وختي را سي ټرای کوم څه نن سوال بالکل اړو تاسو پروگرام په ریډیو ورېدو
نہ جی زما خدا سے ما تہ پتہ رہے بار پور خدا سے یہ کہ نظر کیا خان کو ما کہہ چا گلا رہا سنا صحیح صحیح فدا خان سے نور حالات خدی شکر دے جی دا ڈرامے منگا ڈیری گور پدی سی ڈی باندے پدے نو خار کے تقریبا ہر ڈرامہ ڈرامہ دوے مڑا دوی خا ماشاءاللہ دا ډیر خولے جاندار کار دے گئی دے دے بالکل دا کار دا ستاسو مینا ستاسو مینا دا دئی دئی یو ڈرامہ وا گئی کہ دا دی یاسمین سحر دے زویور شو یا دا اسماعیل شاہد دے پلار خالد یا زما خیال لے چھ یغا مری پشمار دیو کا بالکل بالکل سمینا سحر وی پک زما مور مرغی ویو بالکل جی میخین سیب کا دورا واخلا راجا خلی صاحب سارا خبر ہے حکم دیر ارمان میں شکر دے اجاز بھائی سرم خبر ہے اجاز بھائی ڈیر پس لے ترا لو ڈیر پس فون کر دے فلا سے وہ یار ز تاسو نه ز کی خان ته خزر اس په سلور ما بيزو باندې کوما ټيليفون خو مونږ هم بد داسې لیک بيزي یو کنه ز زیات تر داسې بارے ما صحیح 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 نو ز دې دغه نه بارې دا ز جی ډیر مهرباني خوشاله ډیر مهرباني فدا سه بو الله ډیر ډیر مهرباني السلام علیکم ډیر مهرباني ډیر مړې پشپار خدا سي ډرامو کنه ډیر نثار خلیل سیب نثار خلیل سیب ډایرکټر و داږي بالکل بالکل او ماشاءالله ډیر ښه ډرامه ور کړو ډیر په انتها ښه ډرامه ور کړو او بس افسوس سره راګی ډرامې درا جی او ډېر کولی وختونه لاړو کنه خو بس دا یو چې کم دی کنه یادګار پاتې شو راجا سیب یو کولی اونته کې سره ته وره وي زکه تاسو आवाज هم چې کم دی ماشاءالله خدي ډیر زیات خدي خامخا کنه زمام زله وو رښتیا خبره کوم زمام زله د مزګور دی نو شو ریاض بھائی راته مخامخ ولاړ دی زمام ډایریکټر صاحب دی و سلام میم نکی کو په بهر حال ز سبا وایو او او ها زما دزړ قرار راشا زما دزړ قرار راشا ډیر کړي دلې ما بس کا پخلا شا ہو تمی لٹولی دخپل زڑگی گٹنو کی دم سوور دتا خیل پا گلشننو کی تمی لٹولی دخپل زڑگی گٹنو کی دم سوور دتا خیل پا گلشننو کی دلک ساد دپار راشا دلک ساد دپار راشا ڈیر کڑی دلے یما بس کپ خلاشا زما دزڑ کرار راشا ډیر اعلی ډیر اعلی ډیر زبردست ډیر خپلی راجا سیو بس دا سره له داسي تور نو چړل چې داغي سرونه پتري چې پکم مکم اړه باندې لاړ یو سندر ده کنه وای تو نکلا چپا رستم یہ کون ہے دیوتر السلام علیکم وعلیکم السلام جی سر جی سو کو دیکھیں وعلیکم السلام سر جی سو کو دیکھم جی نا زو سر نام اس نے بار میں وزیرستان سے تعلق لا رہا شوکت اللہ نام میرا خا شوکت اللہ سے تاسو خیر خیریت دے الحمدللہ تاسو په خیر جوړی ټیک ټاک برابر یې الحمدللہ الحمدللہ تاسو خی مصرفیات خراب دي الحمدللہ الله دې راضي زبردست ما سفرې دا غدا بس زبردست یار خا خا جوړې سبا ویل غواړي یار به ګا نه کال درته کاو تقریبا 20 منټ ولټ ما وکه خو بس بیا په سکټ کا دغه والا وزه شو کته شو که سبا زه بخنه غواړم چې لګي خیر نن بزه کسان چې کم دی لک برابر کم کنه ریکوست وو ته وکم آو صحیح ده کنه ټیک شو لا مننه ډیر مننه درګې لا ده خوشاله ته ډیر مننه بنی یو ځامړه نه راجا سیب کوم دا شان دی ایکټریس ده چې هغه سره تاسو چې کوم نه کنه دا اکټینګ کولو په انتظار یې از ا هیرو خبر اوسې
لکه داسې سوال دی کوم چې ډېر کول کې چن سوال یو پیسې باندې نه پېږم دا سوال نه زه اچانک څنګه کوم کنه چې سړی پهل نه وي نه بیا لکه سوچي شي ورګه یار دا جواب داسې خو نه نه یار لکه اچانک دز ډېر مزه کوي نو لکه ما خو د دې خوري په حواله باندې د کی پی په حواله باندې ما زمون هر هغه نمو ډاکټر سره ماشاءالله لکه ما کار کړی دی سجیز ګوره کنه ډیپلوماټیک انسر برګه ما ته صرف یو نمو خای چې تاسو چیرې د سر کما پټنه مې کې کار وکړو ډېر زیاته مزبو کیا مثال کې تور باندې تاسو لکه ماشاءالله تاسو لیول چې کم دی کنه تاسو لیول مطابق وي اوس زکه ما مثال کې تور یاره زما خو د دنګو د پاکستان د خو د پښتو د خوري نه ده ها زم چې ایزا خان سره زکارو کوم ها زبردست بس ډېر خلک کوم مجبور ګیر دي کوم ان شاء الله دا زویم دا مکبر از ان شاء الله ډیر زره مکرر ما خپل پلان دی ان شاء الله پوره سیریل تا ان شاء الله بیا یو چینل لپاره اردو ان شاء الله ما پلان کړی دی ریکارډینګ مې ته په خبر کې نو مختلف دی ټول پاکستان کې ان شاء الله بس زو عباس خلیل هم ګوره راجا سیم موږ ښه اکټر نه نو خو نه یو از ګپ لګو ما خو از معمولی معمولی غونډه کې چرته غه نه از سایت تیریږي او نه نه دا سکه سیټ ته بولتي او عباس عمر زری شرط لاله خو زمونږ دا سری چې شرط لاله خو زمونږ الله دی ولا جنور کی هغه تم کتلی دی او راغلی دی هغه ته هغه خو زمونږ ډیر زیات نو کا هغه تم رسیدل ډیر ګران کار دی مې وایم ډیر ګور صدا عباس بیا دوه مې وایم ډیر خوګه د عباس سیب کنه ابا ډیر خسته خوګه لګ دی وکړه باندې کاوس کلی راګنه اکټینګ هم ډیر زیات مزیدار کوي نو ډیر زیات خولي مزیدار کوي کنه خو بهر نیچرل اکټر دی مخه سر چې کوم دی رول ماډل زوم یم چې واو بالکل دی د وژنه کنه سر جی ټایم شته موږ سره کنه بس په معنی کو خا جی خا راجا صاحب مونږ کړه شانتي لیجنډ سره کینو انټرویو کوو زوم په مره باندې ډیر بوجي زکه زه بار بار کوم ته وختي سرین مین خبره کړی دا کې دې شي لانجه مانجه خو چرته زکه سره نه کړی نه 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 زما اصل کې هغه مره چې کوم کنه एकदम بالکل دا شاندې چې بند شي کنه دا څه ټینشن خبر دی کوسه خبر دی والله نه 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 ټینشن زما په بچی ته په ګوره ما مخیم تاسو سره پروګرامونه کړی او زه ګوره دا له کمرې په ترونه زتا ته زړه نه ما ماشاءالله ګوره دا سي ټالنت چې موږ سره موجود دی موږ ته د هیڅ کمی نشته خو ولې پنګ باندې نظر نشته او بیا د دې چینل زګوره د دې ډیر زیات شکر گزار ما کم سه کم زموږ خلک خو دې چینلو کې بیزی دي کنه بالکل بالکل یو پلیټ فارم باندې خلګیا دي کنه ګوره دا د مشرق ټي وي د مشرق د مشرانو دا ز سلام کوم خلکو ته د نور چینلو تم چاري تر تم خلک اغي دي امبريلا لاندې درولې دي او اغي د سیلریز ملایږي او کې لګیا دي کار کې بالکل خو دې بالکل راجا صاحب یو جهر مننه ان شاء الله کې خیری په دلن وخت کې وبتا سره غوړځه کې ډېر خبرې پاتې شوې نه ورو وخت دي ډېر خبرې پاتې شوې نو هغه به خیر مونږ سره تراسو او یو ځل بیا تاسو ډېر زیاته مهرباني ډېر مننه تاسو مننه خپل چینل مننه ټول مرګرو مننه ډېر ځان ډېر مهرباني ویورز دا اوس مونږ نه پروګرام امید دي چې تاسو به خوښ شي د پروګرام په دوران کې تاسو نیمه غلطه خبره مونږ شوې دا غته پر تاسو غوړ بخنه